بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، د څېړنې د میتودولوژي په سلسله کې موږ او تاسې به د اووم څپرکي په څلورمه برخه کې د تیر درس په دوام پر بل نوي عنوان باندې کار وکړو چې هغه د غیر تجربوي څېړنې د ډیزاین پر ډولونو باندې به ټوټل یا عمومي بحث کیږي. که چیرې موږ او تاسې راسو پر دې باندې خبرې وکړو چې غیر تجربوي سے هدف دا دی چې اول به په دې کې هیڅ کوم نوې ایکسپریمنت کاریږي نه. هر ډول څېړنې چې په هغه کې د تجربې استعمال یا د ټریټمنټ استعمال پکې نه وي موجود، هغه ټول غیر تجربوي د څېړنې ډیزاینونه دي. البته چونکې دا ډیزاین دی، نو دا د هغه څېړنو لپاره دی چې په هغو کې دغه ټریټمنټ یا ایکسپریمنت قابل استعمال نه دی. غیر تجربوي د څېړنې ډیزاین یو ښه کار دا دی چې په دې کې د خپلواک متحول چې موږ او تاسې آیوي ورته وایو، خپلواک متحولین اداره پکې نشته یا د مداخله پکې نشته یا د هغه کنټرول پکې شامل نه دی، یعنی د هغه مانیپولیشن پکې کې نشته. کله چې د ویریبلونو یا د متحولینو دغه مانیپولیشن یا مداخله پکې شامل ونه اوسي، هغه په مشخصه ساحه کې لکه څنګه چې په کوم حالت قرار لري هماغسې موجود اوسي، پر هغه کار وسي او وڅېړل سي. دا ټوله په غیر تجربوي څېړنې ډیزاینونو کې ځان ځایوي. برعلاوه تر دې غیر تجربوي څېړنیز ډیزاینونه چې همیشه کاریږي، دا په داسې حالت کې کاریږي چې د هغه لپاره ضرورت نشته چې کوم موږ ساحوي لیول کې داسې ډاټا برابره کړو چې هغه پر تجربه استواره وي. نو ځکه دا داسې څېړنې په دې کې کاریږي چې همیشه د متحولینو او یا د هغه نمونو پر خصوصیاتو، ځانګړنو، برخوردونو باندې او د هغوی پر شخصي روشونو باندې کار وسي او معلومات ترلاسه سي تر څو څه واقع سوي او څه واقع کیږي. دا ټوله په غیر تجربوي څېړنو کې ځان ځایوي. که چیرې موږ غیر تجربوي یا په عامه انګلیسي ژبه کې که چیرې ورته لیکل کیږي نان ایکسپریمنټل ریسرچ ډیزاینونه چې دي، دا معمولا موږ او تاسې و عمده 5 طبقو ته تقسیموو. مختلف کتابونه پر مختلفو لیولو تقسیموي، خو البته دغه 5 اړخونه به خامخا پکې ځان ځای کړي وي. که چیرې موږ راسو دا پر عنوانونو تقسیم کو، یو ډول یې چې ډیر مشهوره دی او اکثریت وخت څېړونکي ورسره مخامخ سوي دي، هغه ډسکریپټیو ډیزاین دی. په ډیره خلاصه باندې یا موږ او تاسې په پښتو کې ورته وایو تشریحي د څېړنې ډیزاینونه. دا زموږ او ستاسې اول ډول دی. دوهم ډول چې هغه هم مهم دی، ورته وایي کوریلیشن ډیزاین. کوریلیشن یا ارتباط ورکوونکی یا د دوو ویریبلونو یا د څو ویریبلونو په منځ کې د څېړنې ډیزاین دی. کوریلیشن دوه اړخیزه یا که چیرې داسې ورته ولیکې دوه اړخیزه ډیزاین د څېړنې. دریم ډول چې دی هغه ته ډیولپمنټل یا پرمختیایي د څېړنې ډیزاین وایي. پرمختیایي د څېړنې ډیزاین دلته موږ تاسې هغه ورته ولیکو. څلورم ډول دا بیا راځو چې څه ډولونه دي او سره کم ویل کېږي، چونکې دا یو پراخه موضوع ده او ځینې ډېرې مهم برخې پکې کې دي چې باید پر هغه باندې کار عملا هم وسي. څلورم ډول یې چې موږ او تاسې پېژنو هغه سروې ریسرچ ډیزاین دی، چې په دې کې بیا کوم ډول ډاټا یا تخنیکونه کاریږي تر څو د هغه له لورې اولیه ډاټا راټوله سي او د هغه ډیزاین په ښه توګه سره وکارول شي. دا سروې ډیزاین ورته وایي. بیا راځو په هغه کې کار کوو. بالاخره پنځم ډول چې موږ او تاسې ورسره باید آشنایي سو، هغه اپیډیمیولوژیکل خاصتا د امراضو په حساب کې چې کاریږي اپیډیمیولوژیکل ډیزاین دی یا ریسرچ ډیزاین چې ورته کاریږي. نو دغه 5 ډوله موږ او تاسې په غیر تجربوي څېړنیزو ډیزاینونو کې پیژنو. مګر که چیرې بیا در دوی را لاندې موږ راسو تقسیم یې کو، خپله به د څېړنې ډیزاین هم پر 3 طبقو تقسیم سي، کوریلیشن به بیا پر 2 طبقو تقسیمي او ډیولپمنټ به هم پر 2 تقسیمیږي. سروې ډیزاین خو موږ هغه عمومي شکل یو ډول دی.
که چیرې راسو د دې تشریح ته د تشریح په منظمه توګه ورکو. تشریحي احصایه به لومړی ډول چې دی هغه موږ او تاسې یونیویریټ ورته وایو. یونیویریټ. دوهم ډول ته موږ وایو ایکسپلوریټوري. دا تخنیکي نومونه دي زموږ ستاسو لپاره مهم دي چې باید یاداشت شي. او دریم ډول ته چې ویل کېږي هغه کمپیریټیو یا پرتله ییزه. کمپیریټیو یا پرتله ییزه چې ورته وایي. کوریلیشن بیا یا دوه اړخیزه رابطه څېړونکي د څېړنې ډیزاین چې دی هغه هم دوه ډوله دي چې موږ او تاسې یې هغو ته یو پروسپیکټیو. دا راځو چې دا بیا خبرې وکړو ستاسو لپاره دا ډایګرام ځکه اول جوړېږي چې تاسو ته بیا اساني پیدا کړي. او دوهم ډول یې چې دی هغه ریټروسپیکټیو دی. دا دوهم ډول. ډیولپمنټل په عین دستور سره هم پر دوه ډوله دي چې یوې چونکې دا ټول لانګټیټیوډنل دي د وخت پر پار باندې تقسیم شوي دي. کراس سیکشنل دی یوې او دوهم چې دی هغه لانګټیټیوډنل دی. لانګټیټیوډنل دا دوه د ډیولپمنټل لپاره راځي. اپیډیمیولوژیکل که چیرې په همدا ځای کې موږ تقسیم کو یو ته ویل کېږي کیس کنټرول ریسرچ ډیزاین. دوهم ته ویل کېږي کوهورټ ریسرچ ډیزاین. دا دوه ډولونه د اپیډیمیولوژیکل په تعلق دي. سروې ډیزاین خو چونکې عمومي موږ هغه د پرایمري ډاټا په حساب تقسیمو. که چیرې دلته ورته ولیکو پرایمري ډاټا ده بیا هغه د ډاټا د راټولولو درس بیا زموږ او ستاسې په بل څپرکي کې ورباندې بحث کوو. لومړی به د دې څخه موږ او تاسو چې راځو بحث ورباندې کوو هغه به پر ډسکریپټیو. دلته به که چیرې موږ یو عنوان عمومي ورکو موږ به دلته ولیکو تشریحي یا ډسکریپټیو ریسرچ ډیزاین. په پښتو کې ورته وایي تشریحي د څېړنې ډیزاین. د څېړنې ډیزاین دا به زموږ او ستاسې لومړنی هغه اولین ډول د غیر تجربوي څېړنې د ډیزاین څخه وي. کله چې خبره د ډسکریپټیو یا تشریح وسول هرومرو به د یوې نقطې سره موږ او تاسې مخامخ کېږو چې هغه دا دی چې موږ او تاسې به د هغه څېړنو څخه بحث دلته په دې ځای کې کوو یا د ډیزاین څخه کار اخلو چې په هغه کې د ویریبلز زموږ هغه ویریبلز چې موږ پر هغه باندې کار کوو د هغوی یا مثلا موږ د هغوی نیچر طبیعي حالت یا ځینې وخت یې موږ وایي خاصې ځانګړنې یا کراکټرسټکس یې موږ غواړو وګورو یا بر علاوه تر هغه که چیرې موږ راسو دا معلوم کړو چې د هغې برخورد څه ډول دی. دا ټول هغه اړخونه دي چې د ویریبل څخه په یو ډېر حقیقي حالت کې یعنی په یو حقیقي نړۍ کې که چیرې موږ راولاړېږو دا ټول معلومات او ډاټا راټولوو. دا به موږ او تاسې د ډسکریپټیو ریسرچ ډیزاین پر اساس باندې رامنځته کړو. یعنی په دې کې صرف فقط دا باید معلوم سي چې ویریبلونه چې په کوم حالت کې قرار لري په همهغه اگزیسټډ حالت کې یا په هغه حقیقي ریل ورلډ کې طبیعي توګه سره د دوی هر څه کوم واقع سوي وي یا معلومات وي هغه څه کېږي موږ او تاسو ته واضح کېږي ښکاره کېږي. نو پر دغه پار باندې مختلف تخنیکونه ورته کاریږي چې د هغو څخه یې موږ او تاسې درې ډوله یاداشت کړله چې په هغو کې یو ډول یې موږ او تاسې یونیویریټ